عن عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا انبئكم باكبر الكبائر ثلاثا قالوا بلى يا رسول الله قال الاشراك بالله وعقوق الوالدين وجلسا وكان متكئا الا وقول الزور ما زال يكررها حتى قلت ليته سكتا امام بخاری رحمہ اللہ الادب المفرد کے صابواب چترو سا منکم گئی دی داغے تعلق والدین داغی احترام داغی عزت داغی خدمت سرو نن چماکم حدیث الستو دیدہ پار دی باب یخر عقوق الوالدین عین اوقاف نافرمانے تو خلقوی فلان کے عاق دے یعنی نافرمان ہے عقوق نافرمانی دپلار مور نافرمانی کول پدا سے کارنو کے چاہ جائزی اور آگی حق بھی دا نافرمانی گناہ ہوئی مخینا مونگ دا خبر واضح کر دا چی عدا سے کاری چی اگر دا اللہ و دا رسول دا نارضائی دا گناہ کاری او پاگے کولو باندے پلار و مور رضا کی گی دا با گناہی دا پلار و دا مور دا حقونو مطلب دان دے چی سڑے دے دا پلار و دا مور حق دا اللہ دا حق دا پاسے گی دا پلار مور فرمان برداری وئی لیکن دا اللہ و دا غد رسول دا قید مطابق دا غید رضا مطابق کمکار کے چی دا اللہ و دا رسول ناراضی دا کوالدین پا غیر رضا کی نو بچے باغن نہ کئی یہ تو نافرمانی نہیں شوئے دے نافرمانی داوی چی دا پلار و دا مور یو جائز حق دے اولاد اگر نور دے یاد آگئے یو جائز خبر دا اولاد اگر تسلیم ہے پا دیکھیں تو صحابہ اکرام و عمل خوڑیر بل شانت دے سیدنا عبداللہ بن عمر داغکور والاوا یو بل سر خط تعلقو خمینہ و محبت ہو لیکن سیدنا عمر تا پدے خپل انگور کے صاحب کار کے دو یقینی دور دیو جی ناغ خپل زوی تو ویل چدا خزر پریگ دا طلاق گا باز خبری سڑے اولاد تنشی گولے سیدنا عبداللہ اگر خبر نہ ہو اگر میں انکار کرو اگرچہ دپلار بہن ہے لیکن خز سرد آگر تعلق درست و مناسب ہو سیدنا عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو شکایت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو وہ اوے فرمائل چپلار دے سوئی دا سے ہوگا تو دیدے نہ پتہ لگی گی چہ دپلار دا حکم سے حیثیت دی اگرچہ غزوے بیام نشپ ہویا چپلار ولے مات ہوئی چہ دا خز پر ایک دا تو دا وینا ایمان اور تقوی جدائی اور دا عمل ایمان اور تقوی جدائی غزوی تا چکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی اگر بیا انکار نشپ ہو لے دا کہا چھے جب آدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وحی جب آدھا تو دینا اہمیت معلومی گی چھے دا پلار دا حکم حیثیت سرے یا دا پلار دا خبر حیثیت شریر حاصل سر سرے کم حدیث سے مارے لے دے دانے تعلق ہم دا پلار امور
फरमान बरदार है और नाफरमान है सरदार। रिवायत नकल की यवल बुनियादी तौर अब्दुर्रहमान बिन अबी बकरना सैयदना अब्दुर्रहमान का ताबीर है। सोलहवीं हिजरे के बे बसरा के पैदाशे अदाड़ बने मुसलमान बशेरे चलते पैदाशे तदप्लार सैयदना अबी बकर है रजी अल्लाह ताला हो कम चे द सैयदा सुमैया रजी अल्लाह अन्हा अज़वाज अबू बकरा रजी अल्लाह ताला हो दारोटे द ज़ियाद बिन सुमैया सैयदना अबू बकरा दुम नुफै बिन हारिस दे खुलने में दे नुफै बिन अल हारिस अबू बकर और तजक हुई कि रसूल अल्लाह सलम कल ताइफ ततलो और इस्लाम दावत और कड़ो खल को मुखालफत कड़ो तो दास ताइफ द किले ना अवल रा कुछ रे अब इस्लाम ही कबूल कर दे पदे वजह और अबू बकर हुई अदा खुशकिस्मत रे कि रसूल अल्लाह सलम दूसरा मुआनक गड़े रख یو سڑے چا پیغمبر پی جنی تو داغو پہ احترام ہم پوئی گی او داغو دا وجود او داغو دا جسم دا برکاتونا او داغی دا عقیدت نو واقع واقفیت لری دیو انسان دا پارا دا دیر خوش بختی دا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سینے سرا داغ سینو لگی تو دا صحابی دے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین یو خطا شوی دا صحیح بخاری کے روایت رضی اللہ چیو صحابی وغیو نکاح کرو نکاح سر دیت علم نو تو دی اگا صحابی بانے الزام دبت کرے لگو رہے دس رات دو مرگری نورمو سیدنا عمر دیتا ویل پلا خبر واپس وارے دی واپس نا غستلان دو کسان نور اغی واپس شو دے واپس تشو پدی وجہ دل حد سزا ورکڑ باز بیل مخلق اغی داوی جی چاہتا حد سزا ملو شنا فاسقی نبیا دیر دا استدلال کی جی سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ فاسق دے نعوذ باللہ من ذالک تا پا خبر پوئی نا سزا آغا صورت کے ملاوی گی چکلے یو سڑے اندر شان کا رکی کم چدکل دے دلی دلی دے صحابی چاگا دے او زنان سرا دا آغا ناس تباست دا لیکن دے پدے ندے پویا چی دا دا خضر دا میں اس کے آغا خضر دا سیدنا ابو موسیٰ شریف خضر دا چونکہ دی دا الزام لگو لے بیا اصول لے قرآن دا گدی چی اصلے بے بنیاد خبرو کی ناغل و سزا ورکوش خدا نہ دے ضروری چی مگر دا فاسق وائیو قرآن کچا تا فاسق ملی دا غی وجہ ام خود لے دا و دا غی تعلق خالص منافقین اسر دے صحابہ اکرام یا عام مسلمانان مخلص اسرہ دا غی تعلق نشتا بار کیف غزان لے علمی بحث دے خدا دے اغا صحابی دا بحث خلقو لے شورو کو ہر سڑے زان لا دخپل رائے دا پارا یا دخپل عقیدی دا پارے اسلامی چترے واری سوشلزم کے خلق چلی ناغوی زے اسلامی سوشلزم بنا لیکن اسلام کے سوشلزم کم دے یعنی ہر سی سرا دے اسلام سابقہ لگئی یونانی طب دے ڈاکٹری علاج دے جڑو بڑھو دے خلقوی دے اسلامی طب دے اسلامی تو خدا لگئے دے
چې مسلمانان د دې موجد وي دا خو ډېر مخکې نه یونان والو جوړ کړی دا دا جدا چې مسلمانانو به هم دکا د جوړو بوټو علاج کو په دې وایې د اسلامي خو نشي ویلی دا یو طریقه جوړه کړې ده خلکو چې د خپل تجارت چمکاولو دپاره د اسلام د چترې لاندې راځي اگر چې هغه اسلام باندې نه پخپله پوهېږي او نه د هغه متعلقین به یې باندې پوهېږي په دې ملک دوه ځلا یا درې ځلا یو زنانا وزیر اعظم شوی وه زمونږ چا سره سیاسي مخالفت یا موافقت نشته خبره مونږ د دین په حیثیت باندې وه حدیث کرا دی د صحیح بخاری او صحیح مسلم چا قوم چرته نجات نشي موندے چا چې خپل کارنا یو زنانت حواله کړی یقینا دا سیز خود اسلام د اصول خلاف هر علاقه کې سخل دی چری د اسلام اغه مخ باندې شکول خونی شو کم از کم ساس کی ورته گئی ناغی ولگی دل نوے کدل دا حدیث نقل لے دا سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ دا چاہ جمعو ذکر گو ناغت اخپے علا مول شورو کرل چی دا سڑے خو فاسق ہو دا در روایت قابل قبول نہ دے دا دا سی بیدینا و بیل مخلق دے یو سڑے کا فاسق بشی بالفرض خدا اگر روایت با قابل قبولی ہو کہ وہ نہیں بے علمی بحث تے مستقل روایت جدا چیز دے اور گواہی جدا چیز دے یہ سڑے فاسق دے دا بانگ ٹیم شہ دے وہ بانگ ہوئی کہ بنو ہوئی ویلی شکر نہیں شکر ویلی شکر بے علمی بحث دے تو سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ خوال فاسق نہ دے دا خبر غلط پاتې شو روایت نو روایت عام شهادت نه لري دا دینی ذمہ داری دا وسړی رسی که فاسق دی او که غیر فاسق دی یو سړی دا په خپل یو کار کې یو ګناه دی نو آیا هغه بل چاته نه کې ویل شي کنه شي ویل دا جدا چھے اعلا پائے سر آگئی چیا پخپلا پنے کا خبر عمل گئی آگے نرست بیا نبوت ہوئی آگے تا دا اعلا پائے حیثیت ہوئی لیکن پدے سے پابند ہے کوئی وار کے افداد ہے اگر سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیلوے صحابی رہے تا دو اولاد چکم دے سلویخ بچی دے سلویخ سلویخ نارینا اولاد دے وہ سوچے اکور کے دوما شمان پیدا شی نو کسی جوڑا شی اچھے دریشی سلور شی تو خلق خان دی مونگ دائے سوکنی لی دلی پدے زناو روکے یا پدے وحوش و طیور روکے چیرے دا تحریک و چرے جزا مونگ اولاد دے کم شی دار چاہ کوشش دائی چی بچی دیڑی سی وہ انسان آگا مایا رائے وہ بوت سوار دے چنا بچی کا مول بگر دے تدی خیال لائے چنا ڈوڑے مونگا اور گو رزق مونگا اور دور سوجہ ہونیش دگا لکا ہو جا یو سڑے کا قرآن منی یو کا حدیث منی ناغلہ پدے پوری دل پکار دی چی رزق اللہ دمخ کے نا تقسیم کر دے انسان چې کله د مور خېټه کې ملائک په دې کې سا اچي نو یو څو خبرې الله د په باره کې ملائکو ته منتقل کوي خپل علم یو دا چې دا سړی وا جنت ته ځي که دوزخ ته بځي ته دا الله علم وایي دا مطلب نه چې دی راغې مکلف دی ګرځې په الله خپل علم ملائکو ته منتقل کی
چې دې کوم کارونه کوي نه به داسې داسې او د هغې پوجه به دی د دې شیز مستحب کړي. نو په کې یو دویمه خبره ومي چې دی به خوري د کوم ځای نه دا فکر ته مه کوه. د انسان د پیدایش نه مخکې الله دا فیصله کړي چې دی به خوري د کوم ځای نه او بل دام ورته وایي چې د عمر به څومره وي. خو د یو څیز په باره کې الله فیصله کړې ده او هغه خپل علم یې منتقل کړی دی نو په کې سړی ولې مخالفت کوي؟ امیر احسن اصلاحی د دې زمانې یو سړی دی پادشاه دی څلور شپږ کاله مو هغه وایي چې کوم خلک قرآن مجید منی او بیا هم دا وایي چې یاره په دې وجه اولاد کمول پکار دي چه رزق و فلان و فلان اغوی دا خلق اللہ سر پنج آزمائی گئی لگا چه کم بچے اللہ پیدا کول غواری اغوی چاپلار نشی منے کو لگا اب راضی کہ دیو سلی یو سترگ خان دیو کبل جاری وہ چه اللہ سو ورکی نا برازی خوا. کہ زنانا ورکی نو زنانا برازی ہو کہ ناری نا ورکی ناری نا برازی ہو کہ یو ورکی ہو کہ دو ورکی ہو کہ لس ورکی هغه څوک نشي منې کولی. د بارکې فولاد کمول دا دې دور د انسانانو یو خپله یو مصیبت دی بدیږي یو سوچ رې د منفي سوچ وي. حکم چې تعلیم یافته وي نو هغه وایي چې کسان لږي نو د هغې تربیت ښه کېږي. حکم تعلیم یافته چې دا غویان داسې وایي نیه تپوس وکړه نوح علیه السلام څو زامنو سام حام یا فیس دری زامن یو دری یا سلور بچی دا سوا خو نشتا دا سلور بچو تربیت پا نوح علیہ السلام کلی کے بنی کلی دی یا مسلمان پہ حیثیت تسا عقیدہ سا دے چی نوح علیہ السلام پیغمبر دے نا با دخپلو بچو تربیت کلی کے بنی کلی کلی بھئی نا پہے کے کنان ہو لے کافر دے دا گپ مل گا ہوگا نا کہ تربیت خکی گی تربیت خکی دل یا خراب کی دل ازان لخبر دل خدا غی تعلق تعداد سر نہ دے چی بچی گن شی ہو بچی ڈیر شی ہو فلان نہیں نا خلق اخپل یو سوچ دے اخپل یو ذہن دے دا چاچی یو بچی یا دیر سم سڑی گا نا دی معاشرہ کی دیو کس یو بچی ہی اڈیر سم ہی گا نا انا دا خیر کار نہیں کی دے دوکہ کے مور دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دے تزوجو الودودا الولود فینی مکاترم بکم الومم آگے تبرو کی ودو نہ کوئے چیہا ما شمان دیر پیدا کوئے بھائی تبرو کے اولاد دیر پیدا کی پی جندیشی جی دے تبر کے اولاد دیر ہی پدے کے کمی میں انتخاب دستا سو آگئی چاہا الودودا والولود والی خپل خاون سره مینا محبت کوي او بچی ډیر روړي زګه قیامت پر ورځ به زه فخر کوم چې زما متیان ډیر دي. د بارکه رافاسی تردن للباب پکې یو جمله راغله سیدنا ابو بکر راغو بشمیر اولاد دي کان له من الولد 40 سلویخ بچی دي دیوی چې موږ ناستو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوسو کله شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل او فرمائل الا انبئکم باکبر الکبائر تاسو تعالی گناہونه نه هم ما مخ کې مسوزل ویری دي گناہونه اغا پدې مان ټول ویری چې د الله د حکم مخالفت دي. یعنی یو سړی د الله د یو معمولی حکم مخالفت وکړو نو دا هم لوی ګناه ده. ولی دا اللہ دا حکم مخالفت پدے دوکا کے مرا دے چدا صغیرہ گناہ مکڑے دا دے سے حیثیت نشتا دے دا اللہ مخالفت خوش ہے دے گا چکلہ شہر دے دا بلوے مخالفت پدے نپوئی کی خلق ناغوئی صغیرہ گناہ دے او کبیرہ گناہ دے صغیرہ نہیں ارے گم او کبیرہ نہیں ارے گم دے مطلب جدا دے
الله سے قواعد ضوابط راکنی دی مونگ لگا داغے قیدے مقصد دارے چی صغیرہ آگا گناہ دے چی آگا اللہ رب العزت دا توبے نہ بغیر معاف کئی یہ دا پارا توبہ شرط نہیں اور کبیر آگئی چی داغے دا پارا توبہ شرط دا اصطلاحی لفظ ہے دا عام پختو یا اردو تا مرحلہ وا چی دا گناہ اردو کے دے آلوے دے دا اللہ مخالفتنا کاغا وارین آگلوی دے یہ دوکہ کیمہ پر یوزا دا زمون خلق پار بے استعمال کے دا شریعت پہ استعمال کے اور دا خپلی جبے پہ استعمال کے پہ فرق نبوئی مزا کہا سڑی تا دا معلوم برا چی دا اردو کی گناہ رے وز خیر سے پروا نشتا گناہ کلوے دے اکڑو کے دے دا اللہ دا حکم مخالفت دے لیکن شریعت اڑو کے لوے دیتا نا وہی کم چیز زمون خلق ہوئی لوے اغیت ہوئی چی دا غیر پارے توبہ شرط کلے دا ترکے میں چی انسان دا غیر توبہ نہیں ہو باسلے اللہ آگا نواب اور صغیر آگئی چی غیر پارے توبہ شرط کلے دا اصطلاحی مفہوم درے دا غرے دا نا دے کم چیز زمون خلق جو کلے بیاد آئے چی کلے یو سلے پس غائر و باندے ہمیشگیری شروع کی یعنی یہ گناہ دا سے دے چپاگے اللہ توبے حکم نہ نکلے توبے نہ دے شرط کلے اور دے آگا مسلسل گئی دا بیا صغیرہ بات نہیں شی دا کبیرہ شی دوام علی الصغائر دا گناہ رسی کبیرہ تا دا اللہ مخالفتوں کا نہیں گول بگار دارنگے دا صغائر باندے جرعتم نرے پکار چھ خیر دے ماں وڑا گناہ اگڑا دالا ورکوٹی و دلوے تصور دا پختنو یا دا اردو والا ہو دے صغیرہ و کبیرہ دا فہم نرے کم چھ زمان خلق ہوئے گا صغیرہ آگرے چھ داغے دا پارا توبے شرط نہیں اور کبیرہ آگرے چھ داغے دا معافی دا پارا توبے شرط نہیں کبائر خوڑیر دی نما تیویل منگ تیویل چھ آیا اکبر الکبائر تاسو انہیں پدے لوئی گناہنوں کے غٹ گناہ ثلاثاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچے کلا یہ خبر ہے کہ اگل اہمیت ورکو داغے سے حیثیت میں پیدا کرو میں بے درے زلوے بعض راویان وی کانے دا تکلما تکلما ثلاثا چکلے بے خبرے کولے تو درے زلوے کولے خلق کو خیال نہیں جگنے غلے ونے ہو بس ارا خبر میں بیا بیا کولا پاگل تو مگوے حدیث خلق استاز نہ ہوئی نہ بدی پوئے گی ارا خبر میں ادھرے ذرا نہ بولا تا تعلیم و تربیت پا میدان کی چکل پویول بے شاگردان نا اہم خبر میں ادھرے ذرا کولا دیدہ پارا چدا پزلے کی زش کہتا اس استاز نہ بس ابقوئی لی گرن مجھے کہ لگتا تھا علیہ بات آسا ویل نپیہ ازل بانے دردو خول چلے علیہ بات آسا ویل تکی نہ ہوئے کہنا بیا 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 دردوی خو بیا بیا ہوئی استاز کن انہی مونگ ہر یو کسر استاز زلو چول دے اتاس استاز سر سکوئے اگر سیلہ کسا اور کوئے تش خندنے تش مزاق تش اٹوکے لیکن آگا سے احترام نہیں سے عزت دے دیکھ آرکس چیہ زمانگ نا انسان جوڑے گا زمانگ سو آئے ہو دادا علیب بیتے سے زمان چکم دے استاز دے دکھ استاز دا سلام قابل امدک کرے لیکن زمانگ بنیاد آگا جوڑ کر دے زمانگ سو زمان مثال پیش کرے دا جماعت تستا سو پتے کہ دن نس بنیاد ستے گنشتا ترے اگر بنیاد کاری تا اس تا اگر چاہ دا نخ کاری اگر بنیاد چکم و گٹھو بانے جوڑ دے قربانی اگی ورکلے دا اگر چاہ پا نظر نہ راجی تا تخکرہ پاس پینٹنگ بخکاری خدا اگر گٹھا تو باس نبیا ہو سکی گی اٹھو درہ نڑی گی کم استاز چھے مونگ دا گتے نے نیولی اور مونگ دے علیہ بات آسا خود لیلی تو سلام مستحق اگر دیا لیکن بنیاد زمونگ آگی یہ خیر ہے قربانہ آگی ورگلی
ऋतु व्यामंग तकल शू नहमत लसमत फर्स्ट इयर सेकंड इयर व्या मास्टर के या यो सके बल सके व्या फलक तकल शू धक्का बुनियादी उस्ताद जाद ज्या तहमियत लायक है दाल देवी सलम तरीका चिकला बाग खबर कोला अब डेरा हम मना बे द्रे द्रे दर कोला डेरा पाच खलक गे तम तवजे ही और गे साहबियत वर्गी वही चाक पर कबायर ता तो न है मंगा वेल उले ना नाग वेल अल इशराक बिल्ला दा खलक तो गुनाह न करियो शिर्क खलक तो गुनाह न करियो शिर्क से दवई अल्लाह ने सेवा बल चाहता गैबाना रामदत सेवल ये पीरा बाबा ये काका से बोल अशिर्क ना गुनाह न करी फिर को बल्कि ये दखल है तो पंचपीरिया न मसल होए अल्लाह दर कुरान द मियां मसल रहा पुलि तो अल्लाह हवे दो रहमान वकार रब को मुद्रोनी अस्तजिब लगूं स्तासुरब वेलिनी गायबाना आवाज बमात करे दा इशराक बिल्ला कबायरों के दा बुनियादी के बीदा दा लान सेवा दबल दनुम न्याज मलख तिकवल दा शिर्क दे दा दनुम दखल को आम आदत दे उस अल्लाह ने सेवा दबल लकोर तवाफ कवल दा शिर्क दे खलक कबरू नम के चाबे गुरुजी बता एक नंबर गुनाह है गुनाह कबीरों के बुनियादी अल इशराक बिल्ला ये सोरे अल्लाह ने बंदगी कही लेकिन जुल की दाय रादर आशी कि खलक जमा तारीफ होगी मैं आम मरज में जाऊं यो का गई मेरा रे दाई कि खलक तारीफ होगी देता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिर्क रियाकारी शिर्क रे दा टिक रे इशराक बिल्ला फन रे सड़े ते न काफिर की लेकिन दे गुनाह कबीरा हदीस करा दी अल्लाह फरमाई ली दी यो सड़े चागा अमल की और रिया पके शामिल इरादे दाई चे खलक जमा तारीफ होगी तो तरक तु हूँ व शिरक हूँ दा सड़े मा प्रेखे रे और दा शिरकी अमल एम दोनों कबलों तो दे मुसीबत नजान रोबा से शिर्क पै सूरत मगवाया सैदना वास फरमाई माता रसूलुल्लाह सल्लम वेलू कि शिर्क बचरे न गया लायन को दिलता आओ हर्रत कि तासो कतल की या तासो पवूर के मरवाजे गल शिर्क बन गया अदम गया लगिया दियर वक्ते वा शिर्क की लगिया दी कले यो बाबा तरा मदद से भी कले बलते हुए कल दयाओ का वरखा के सवाल न गई कल दबल खा की गई ना इशराक नहीं ना प्रेर कल मलाय को तजग हुई या मिकाइल या इसराफील या दुर्दाइल हमारे खलक तावीजुनों के लिखी या फिरौन या नमरूद या हमान ना काफिर मूल्यान दिया ना इशराक दिया इशराक को नजान रोख कल बगर तो दे में फरमायल वाकूक वालिदैन शिर्क फसे मुत्तसिल द प्लार मोर ना फरमानी गुनाह के बीर शिर्क फसे द्वेम गुनाह करे ना द प्लार मोर ना फरमानी कि प्लार मोर ताते दे जायज कार हुई याद आ गई जायज हक हुए और तागत नोर गए पुख्ता रखो पल प्लार द जयदाद द पार वज नहीं हुआ ऐसे औलाद देर शेष तो दे چغی خپل پلاران خپل نکان اقتل کړی د جیداد دپاره وی د دېنه سیوا نافرمانی وبل سکې دېش پلار مور نافرمانی داغی جائز خبره کې مخالفت کول دا ګناه کبیره ده تر دې ده پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډډه لګولې وا جلسا وکان متکان کې ناستو حالا دے نمک کے تکیا والے وا نوے فرمائل الا وقول الزور دروغ جن گواہی دام گناہ کبیر دا یو سڑی او کار کڑے وے او تالی دل وے او تے انکار کے چنے رکڑے یہ نے رکڑے او توے چنا کڑے وے
دے تو شہادت زور ہوئی دے دا پارے سو اگڑل دو طریقے اگڑے یو دا چھ ڈڑے والے انو کیناس نو پناس تے ویل ما زال یکر روحا اشورو دے بیا بیا وے حتا قلت لیتہ سکتا ترے جما ویل چکاش دے خاموش یعنی الا وقول الزور الا وقول الزور الا وقول الزور مسلسل لگیا ہو تو ٹھیک نہ چھ مرتبہ درے مدا پا گناہ کے بھی رکھ لیکن دمر لوئے گناہ ددا دا ٹو خلق کئی ننسبا یہ سڑے لگ گوندے داغ حالت خوشی اندے وسو ہوئی پلان کی دینے والا پیسے راغلی دیخ ما بارے کڑے خلق ہوئی دست دمون مقتدیانم ہوئی مونگے اور اللہ نے ارے دل بگار دی یو سڑی بارے کے دخلے نہ سرو باسے نو کم سے کم چتا تا داغی علم بھی چودا خبر دا سدا اور دیر پار یاد ساتے مالا کل کل مر گری ہوئی فلانے دا سوی دور دے ہوئی تا قیامت روز بائی دا پتشتا ہے چسو بکی سوک چسو مرا خبری گولی شی ماں بسیو دیگی زما معاملہ چھ زما رب سر پا گئی دا خلق و دا خبر دیس پروانو گا اصل سیز دا غلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کی صحابہ اکرام ہونا تاسو غریب پہ جا رہے حقیبی چاہو جی غریب آگئی چھ پیسے ہو سر میں اگر وینا غریب آگئی چھ اگر دیر عمل لگلی منز روجے حجنا زکاتنا خیراتنا لیکن دا اخل بھی موارے چاہ تا کنزلے گئی چاہ پسے خبرے گئی سوک وہی سوک ٹگئی بھائیو عام مرض دے خلق دیتا بدماشے ہوئی لانے بدماش بدماش آنا چاہتے بھی چیز آگا جو نخو نہیں دا خلق پر ایک خوشحالی ہے یہ سو غیرتیان کسان پکار دیو کم سڑے چی بدماشی کی نو غیرتیان کسان دے غلق دا خلق لو ہوئی دس طریقہ دا چھے دے انسانان پا معاشرے کے دے بدماشان پیدا کی دا غلق طریقہ دا کم خلق چھے دا حرکتو نہ گئی نو حدیث کے دا راضی قیامت پر روز بسائی خلق با پا در آچھم بلش اور اللہ مخیط بے اوسی نسوک بوئی ضربنی حاضا نسوک بوئی شتمنی حاضا سوک بوئی روا ماتے کندل گلو سوک بوئی زیوالیم سوک بوئی مانے پیسے خوڑ لے اس بسے کی حالتا کو معاف کول نہیں گلتا حالتا کسڑے او جاری چھے مانا غلطی شوی دا حالتا کو معاف کی دل نہیں وہ انصاف سرے اس اللہ وہ گوری دا نیک عملنا پدے خلقوں کی تقسیم کے زکا مائل سمرہ خبرے چھے رہنے کی کہ وہ کہے مونگ بس چھے کرا غسیز مونگ کے نہیں دا اللہ پنی چھے زمائے استاوان نشتا کم سڑی چھے خبر اکڑی دا پا نیک کامل کی دا مونگ برا خرا اور دا قیامت پر از ملاوی کی دا دیر خون گئی چھے سڑی یہ نیکی نہیں اکڑے واللہ دا پکاتا کی واجی رہا دا دیر دا مزے کار دے یہ سڑی محنت نہیں اکڑے وزر روپے اور دا ملوشی رہا لگے دا مزے خبر رہا کہ پدے خلاص سے خٹک دا کہ خلاص نشن اللہ بوئی دا غی گناہو نا پدور واچا رہا تو غریب دا غر اصل زمان دا خبر دا مطلب نہیں چھے ماں پسے خلق خبری گئی ماں خپل مثال لرگ صرف یعنی جو سڑے پاک صاف سڑے دے ہوتا آگا پسے لگیا ہے اور بے بنیاد لگیا ہے ردی انجام بڑے خرابی کھلے نہ برگولے جوڑ گئے یا چاہ پسے چھے تا خبری کلی آگا نہ معافی گوڑا دنیا کی تو گوڑا چھے بھائی ماں را زیادے کرو گئے اب نے معاف کی اور کہا معاف نکلے نہ اللہ دا نہ معاف کوئی خدا شہادت الزور یہ سڑی پا بارے کے دروغ ویل بکواس کول تیرے سے فیدہ نہیں دا پائے گناہنوں کے نیچے پا دیکھ لذت ہم نشتا دے سمزہ پا کی نشتا یہ سڑے اغلاو کی اسے پیسے پلاس اور شکن نہ کہ یہ سڑے چاہ بارے کے بکواس ہوگی نہ سب فیدہ دا کھلے دے سوزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دے بدی چی بیانی پہ دے وجہ بیانی یہ دے کسا فیدہ ہم نہیں
خدارا چه انسان پا مخی دا چا پا بارک غلط خبری کی گی نابل لیورتو جی بایی نور سا خبری باو پا کار دای چه دا مرض مونگ پریگ دو دا زمونگ رگ رگ کنه نو درخ و دے حدیث کے چکن خبری مونگن ان علوس دے ناگا داوی چی یو خدا رے چی دا اللہ مخالفت اگر ٹول مخالفت دن اللی دی کبیرہ و صغیرہ ورطا پدے وجہ نوی چی یو ڈکر اے بلوے رے پدے وجہ ورطا ہوئی چی دا یو دا پارے استغفار شرط کل رے بل پارے شرط کل نو دے و بیاداویل چی دریس زنا اکبر القبائر دے اول شرک پیدا پلار مور نافرمانی او بیا چاپسے دروغجن خبر گو کلا کلا سڑی ما پخپل استر گولی دلی کوئی خلق دست دستا دستر کو یواز لی دل کافی نہیں دیشنے پر ایم دان پوکھیں تا پخپل استر گولی دل چدا کار دا سی شرد مجھے ترکے میں تا سر دری مرگری نور نہیں نتا گناہگارے تبا خبر اخلی لن راو اکتا اوے او درے گواہان نہیں تو شریعت بتا لے آتیا ڈنڈے سزا کر دے خپل دینوں پہ جانے دا دین نہ دیکھم چھو منکو چھو جی ماں پا خپل استر گلے دی دا بلیل دلی پا خپل استر گلے تو برشتیا ہوئے لیکن دا شریعت ضابطہ دا گا ندا شریعت ضابطہ دا نا چکلا اِذ لم یاتو بیار بات شہدا چکلا درے کسان نور نہیں تو فولائے کہ عند اللہ ہم الكاذبون دا دا اللہ پنیز درو دن دی خلے لے لگ سشے جوڑ گا پٹے پہ لگا تیرا پارا چھے دخپل اس طرح گلی دلی سزونا خلق ہوتا نو ہے تا بکواس دے پری خودل پگار دی اقول قولی حدا استغفر اللہ علیکم و السلام علیکم